ونه په کور کې ده خوشبویه تر کلا راوځي ونه په کور کې د خوشبویه تر کلا راوځي و هر کلي ته یې رڼې اوښکې په ورا راوځي کېدای سي چا ترېنه په زور د بد ټیکری وړی وي کېدای سي چا ترېنه په زور د بد ټیکری وړی وي پښتنې پېغلې خو له کوره په حیا راوځي او سپوږمۍ د ستورو په لښکر کې هم پر لار پاته سوه سپوږمۍ د ستورو په لښکر کې هم پر لار پاته سوه لمر د رڼا په سفر هر کله تنها راوځي هغه به ستا ملګرتیا څرنګه کوي عارفه هغه به ستا ملګرتیا څرنګه کوي عارفه د په دیدار غوندې له کوره چې په غلا راوځي خواست کوم د مشاعرې په دې بهیر کې د پیاوړي لیکوال دویم چیرمن شیر محمد شادمن ته چې دی راسي او موږ ته خپل خوږ کلام واوروي پیل کوم په نامه د لوی څښتن چې ډېر مهربان او رحیم ذات دی د نننۍ مشاعرې درنه صدره د ماډل های سکول پرنسپل محترم کلیم الله صاحب مدرس نرس رضا شیلا صاحب میرامزا صاحب او همزولو ملګرو شاعرانو ستاسو د ټولو په اجازه ارشاد نننی کلام دی چې په نن ورځ مې لیکلی دی که څه کښته غوړ پکښې وبخښه به کوئ موږ په خپل ژوند پورې حیران یو کلتور څه پېژنو موږ په خپل ژوند پورې حیران یو کلتور څه پېژنو موږ په غمونو کښې پنهان یو کلتور څه پېژنو موږ په خپل ژوند پورې حیران یو کلتور څه پېژنو موږ په غمونو کې پنهان یو کلتور څه پېژنو او زموږ هره ورځ له غمه ډکه په سرو سترګو ژاړو زموږ هره ورځ له غمه ډکه په سرو سترګو ژاړو موږ بې منزله لارویان یو کلتور څه پېژنو او چې له اسمانه ټکه راسي زموږ پر سر لګېږي چې له اسمانه ټکه راسي زموږ پر سر لګېږي ټکي وهلي افغانان یو کلتور څه پېژنو زما څخه ورور زما د سر سودا کوي لګیا دی زما څخه ورور زما د سر سودا کوي لګیا دی موږ پرمختللي انسانان یو کلتور څه پېژنو زموږ دشمن له موږه دود او دستور ټول هېر کړي زموږ دشمن له موږه دود او دستور ټول هېر کړي موږ د حالاتو بندیوان یو کلتور څه پېژنو او لیده کاته د دوو میینو ترمیان نه خوښوو لیده کاته د دوو میینو ترمیان نه خوښوو موږ خو د مینې دښمنان یو کلتور څه پېژنو مننه لیده کاته د دوو میینو ترمیان نه خوښوو موږ خو د مینې دښمنان یو کلتور څه پېژنو تش په نامه د پښتونوالي مفاداتو جنګ دی تش په نامه د پښتونوالي د مفاداتو جنګ دی او موږ په دې جنګ کې تاوانیان یو کلتور څه پېژنو او شادمنه تور ویښتان دې سپین کو د پښتو چوپړ کې شادمنه تور ویښتان دې سپین کو د پښتو چوپړ کې موږ هم ملګري د کاروان یو کلتور څه پېژنو شادمنه تور ویښتان دې سپین کو د پښتو چوپړ کې موږ هم ملګري د کاروان یو کلتور څه پېژنو او پښتو به وایي پښتو لیکي پښتو لولي شادمن پښتو به وایي پښتو لیکي پښتو لولي شادمن تل د پښتو په نوم ودان یو کلتور څه پېژنو ډېره مننه ډېر تشکر